وستا د خایس ګلونه ډیر دی ستا د خایس ګلونه ډیر دی جولای می تنگه رب کوم کوم ټولوما حضرت غتونکو د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و الی و سلم د شخصیت احاطه کول هغه ممکن نه ده ومنګه یو ورکوټه غانته کوشش کړی ده هڅه کړی ده چې هغه شخصیت چې محسن انسانیت ده رحمت للعالمین ده چې هغې د خپل طرفه یو څو د عقیدت ګلونه وړاندې کړو مونږ سره اخرنی نعت خان ده باڼه درته لوګی کم که چشمان درته لوګی کم دا زه تنها پوره یم که جهان درته لوګی کم جناب اختر علی صاحب چیخ پی می د یسرب پتو دو شګو سوزیده چیخ پی می د یسرب پتو دو شګو سوزیده اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے چیختی می دیا سرپ پتو دو شگو سوزی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے جنون پما تار وے شو کولے می گریوان نا تو نامی ویل استا کو سو کی وے روان جنون پما تار وے شو کولے می گریوان نا تو نامی ویل استا کو سو کی وے روان وڑو وشتے پکانو زتری اڑان دیس غلی دے وڑو وشتے پکانو زتری اڑان دیس غلی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے چیخ پی می دیا سرپ پتو دو شگو سوزی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے خدایا در نغوالم دایمان غتا قات شوی مینا د سرور کی زما هاغه کیفیت اے خدایا در نغوالم دایمان غتا قات شوی مینا د سرور کی زما هاغه کیفیت بلال غوندے کوی نامے دتن نسسی دے بلال غوندے کوی نامے دتن نسسی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے چیخ پی می دیا سرپ پتو دو شگو سوزی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے قیصر کیا قیش وی دی سلام پلی لازار شیب ظاہر لگے لگے شوی خوباتن زما گلزار شیب اے قیصر کیا قیش وی دی سلام پلی لازار شیب ظاہر لگے لگے شوی خوباتن زما گلزار شیب پسنگ کے دروزے دے پزار زارو جڑے دے پسنگ کے دروزے دے پزار زارو جڑے دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے چیخ پی می دیا سرپ پتو دو شگو سوزی دے چیخ پی می دیا سرپ پتو دو شگو سوزی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے اے کاش ویلی ونے خوستا وطن کی اسی دے